اوس په دې ریکارډینګ کې څه کول غواړم د دې نه زه څه سټور کول غواړم اټ مین بیک اپ دی اخلو د موسٹ امپورټنټ هغه داسې دی چې کله تاسو په خپل ډي وي آر نه ریکارډینګ سیو کوئ نو تاسو به دلته راشئ بیک اپ ته خو یو خبره به تاسو یاد کړئ هغه دا ده چې ستاسو سره به یو اس بي چې کوم ده دا به زموږ سره په پیډ فایل سیسټم کې پکې وي په څه کې په پیډ فایل سیسټم کې زیات حضرات چې کوم دی هغه یو اس بي یو ډي وي آر کې کېږي او یاره چې زما ډي وي آر چې کوم دی نو هغه بیک اپ نه اخلي دا یو اس بي خرابه ده یو اس بي نه وي خرابه بلکې دا یو اس بي چې کوم دی دا په ان ټي اف اس فایل سیسټم کې دا ډېر امپورټنټ ده دا به زه نن ښه ایکسپلین کوم ټیک شو که نه ګورئ سټوډنټسو زما یو اس بي چې کوم دا هغه نارملي وي په ان ټي اف اس کې ان ټي اف اس دا زموږ سره دی ان ټي اف اس دا فایل سیسټم دی د ان نه مطلب دی نیو د ټي نه مطلب دی ټیکنالوجي د اف نه مطلب دی فایل وایل د اس نه مطلب دی سیسټم نیو ټیکنالوجي فایل سیسټم که په دې کې یو اس بي پکې وانو ډي وي آر به پکې بیک اپ نه ورکوي تاسو به خپله یو اس بي اړوئ پیډ ته اف ای ټي اف ای ټي د پیډ مطلب دی فایل د ای نه مطلب دی ایلوکیشن وایل د ټي نه مطلب دی ټیبل ولیکو دی ګډ ویل ډن اوس ګورئ زما سره یو اس بي چې کوم د هغه په ان ټي اف اس کې را سره ده چک شو که نه او زه پلیټفارم ګورئ دا یو اس بي ولګوله زه چې کومه چې آیا زما سره یو اس بي لګېدلې ده که نه اول یې لرې کوم ګورئ ورته ښه اول لرې کوم دلته تاسو بیک اپ ته لاړ شئ په دې ځای کې کوم دی زما سره یو اس بي شته نشته زه اوس یو اس بي کوم پلګ مې کړله او ګورئ زه واپس بیک ته ځم او دوباره ورته راننوځم اوس ګورئ اوس یو اس بي ډیټیکټ کړې ده که نه ده ډیټیکټ کړې وم کتله اوس زه چې کله دلته نه بیک اپ ته راشم نو دا ماته وایي چې آر یو شور ټو فارمیټ د سلیکټډ ډیوایس with the left capacity 0 نو زه به اوکې کما نو ماته وایي چې storage is not rewritable نو اټ مین زه به په دې لکه مطلب کسان وایي چې بس یاره جي ستا یو اس بي خرابه ده یو اس بي نه ده خرابه چې داسې قسم میسج راتلو چې ستا په دا کې څه کېدو بیک اپ نه اخیستلی کېدو تا ته دا میسج درکوو نو ته دا پوه شه چې زما یو اس بي په ان ټي اف اس کې ده نو تاسو به څه چل کوئ د دې د اړولو لپاره دا یو اس بي به تاسو سیسټم ته یوسئ ټیک شو که نه زه تاسو ته دا درښیم ریکارډینګ کې زه به کیم چې کوم دی دا به موږ لیپټاپ ته لږ سویچ کړو ټیک شو که نه جی سټوډنټ اوس تاسو وګورئ که نه زموږ یو اس بي چې کوم ده زه رایټ لیک اخلم په دې باندې ټیک شو او راځم پراپرټیز ته تاسو پراپرټي کې وګورئ دا زموږ سره په کوم فارمیټ کې دی په ان ټي اف اس کې په نیو ټیکنالوجي فایل سیسټم کې نو زه به دا کویک فارمیټ کوم په څه شي کې په پیډ 32 کې ګورئ دلته به راشم فارمیټ ته او په فارمیټ کې به دلته فایل سیسټم څه شي ته واړوم پیډ 32 ته او راشئ تاسو څه کوئ دا اوکې کوي دا زما سره یو اس بي چې کوم ده دا فارمیټ شوه په څه شي کې په پیډ 32 کې اوس په یې واړو ډي وي آر ته اوس تاسو ګورئ دې ځای کې ما یو اس بي چې کوم ده هغه ما په څه شي کې فارمیټ لوسو په پیډ 32 کې زه به دوباره لاړ شم څه شي ته ریکارډینګز ته په دې کې به راشم بیک اپ ته اوس ګورئ سټوډنټس تاسو بیک اپ یوازې د دې ځای کې نه شئ اخیستلی دلته نه م اخیستی شئ پلی بیک ته لاړ شئ لیټ سپوز ګورئ زه دا ریکارډینګ چې کوم دی دلته راخلم دا کټر راواخلئ تاسو سټارټ ایډیټینګ دا سیزر دلته نه کلیک واخلئ او راشئ خپل ریکارډینګ لږ فاسټ کړئ پورټریټ فاسټ یې کړئ لایک دس ګورئ ښه دونه پورې بس د دونه پورې کافي دی اوس دوباره به زه څه وکړم دا به اینډ کړم چې دا زه اینډ کړم دا بیک اپ به پسې واخلم چې پسې واخلم یو اس بي به واخلم او سمپل به یې څه کوم په دې کې زه یم چې په دې کې زما سره بیک اپ واخلئ بیک اپ یې کړه دا دی راغلی دی اوس په دې ځای کې به تاسو خیال ساتئ چې بیک اپ فارمیټ چې کوم دی دا به ایچ 264 نه اخلئ بلکې دا به تاسو اخلئ ای وي آی څه به اخلئ تاسو ای وي آی اوکې راشئ دلته نه دا سټارټ کوئ دا وګوره زموږ سره ریکارډینګ کلیپ چې کوم دی هغه لاړو او په یو اس بي کې سیو شو
تاسو سیستم لږ سټاپ کړئ. اچھا سټوډنټسو چې کله تاسو بیک اپ اخیستو نو دلته به تاسو د ډي وی آر د H264 شي ته کنورټ کړئ، دا به تاسو ای وی آی ته واړوئ او راشي دا به څه شی واخلئ سٹارټ بیګي. اوس وګوره دغه ریکارډینګ زموږ سره الریډي په یو اس بي کې څه شو سٹور شو. تاسو کلیر شو. دا خو یو طریقه وه د ریکارډینګ د اغستو. اوس راځو زموږ سره دویمې طریقې ته. ډېره اهم ده زه به راشم بیک اپ ته. په بیک اپ کې به ګوره په فرست ټایم چې کله موږ بیک اپ اخیستو نو دلته چې به کله موږ بیک اپ کلیک واخیستو نو موږ ته به هغه آپشن راکوو. اوس نه راکوي. ځکه نه راکوي چې زما یو اس بي اوس په پیټ 32 کې فارمیټ شوی. دلته ما ته وایي چې ته بیک اپ د کوم ځای نه اخلي؟ د ټولو کیمرو نه اخلي. ټیک شو که نه؟ زه وایم د آل نه. ټیک شو. اوس یا زه ون نه اخلم بلکې آل به والم. زه یم د ټولو نه او ایډ کا چې ایډ که نو دې ټول کلیپونه یې ماته څه کړله دا یې ماته شو کړه. خو زه آل نه اخلم بلکې زه به څه شی واخلم؟ زه به کیم ون واخلم او ایډ به کوم. ټیک شو. زه ورته اوس وایم دا زه لږ کلیر کوم دوباره بیا ورته ګورئ. زه به بیک اپ ته راشم. ٹھیک شو. او په دې کې به زه د 1 نمبر دلته ورته تاسو ورکولی یم شئ چې لکه د کم ډیټ نه واخله د کم ډیټ پورې او د کم ټایم نه واخله د کمو ټایم پورې تاسو له سر 27 ور به کوموله. ګورئ ورته دلته نه به زه واخلم 2023 دا څه دی زموږ سره دا 27 به واخلم. دا به زه 27 کما. ٹھیک شو که نه؟ او څه یې کوي ایډ یې کوي. تاسو دا د هغې کلیپونه راغله. نو داسې کار وکړئ تاسو به دا ای وی آی ته واړوئ او سټارټ به کوئ. اوس دا ټول کلیپس چې کوم دي دا به زموږ سره چېرته نه کاپي شي یو اس بي ته. تاسو وګورئ که نه دلته نه دا پروګرس بار روان دی نو دا به لږ ټایم اخلي هغې پورې به تاسو ریکارډینګ لږ سټاپ کوئ. اچھا سټوډنټس تاسو کتی شئ بیک اپ زموږ سره فینش شو. اوکې اوس داسې کار کوو زه ګورم چې په سیسټم باندې چې زمونږ ریکارډینګ چې دی هغه کاپي شوی دی که نه د هغې بیک اپ راغلی دی که نه دی راغلی. نو اوس به زه د خپل ډي وي آر نه سویچ شم پي سي ته. ټیک شو که نه؟ نو دې لپاره به تاسو دلته نه راشئ په ریموټ نه څه شي ته به یې کنورټ کوئ پي سي ته به یې سویچ کوئ. اوکې جی کتی شي تاسو خپل پین ډرایوز کې دا هغه ویډیوز چې کوم دي راغلي دي. ټیک شو که نه؟ ټول ویډیوز چې کوم دي هغه دا دي راغلي دي. ټول کلیپس چې کوم دي راغلي دي. لکه لیټ سپوز زه دې ځای کې نه یو کلیپ زه پلی کوم. ټیک شو که نه؟ دا یو کلیپ زه پلی کوم. ډبل ټیپ کوئ تاسو او په یو پلیئر باندې واخلئ آلویز کوئ. اوکې کوئ. دې ځای کې نه تاسو کتی شي تاسو کلیپ چې کوم دی هغه راغلی دی. پوه شوئ؟ دې ځای کې نه دا تاسو دې کې نه پلی کولی شي. دا هغه کلیپ دی. یو که تاسو بل یو ته پلی کوئ نو چې دا یو پلی کوم بلیک اینډ وایټ د بل کیمز دی دې ځای کې نه هم تاسو دغه اخیستی شي. اوکې دې باندې کنسپټ کلیر شو ستاسو؟ ګډ. اچھا سټوډنټسو زه تاسو ته نن ښیم لکه مونږ چې کله بیک اپ اخیستو نو په بیک اپ کې په فرست ټایم زموږ سره بیک اپ نه اخیستلی کېدو. د هغې وجه دا وه چې زموږ سره یو اس بي چې ده هغه په څه شي کې وه په ان ټي اف اس کې وه. اوس تاسو کتی شئ دې ځای کې یو اس بي په کوم فارمیټ کې ده په پیټ 32 کې ده. نو ګوره طریقه کار داسې دی رایټ په کلیک واخلئ فارمیټ ته به راشئ تاسو او په دې کې بای ډیفالټ اکثر ان ټي اف اس وي. نیو ټیکنالوژي فایل سیسټم. نو ان کیس که ستاسو سره په دې فایل سیسټم کې یو اس بي فارمیټ شو وه نو ستاسو ډي وي آر به څه کوي بیک اپ به نه اخلي. بعضې ډي وي آرز چې کوم دي هغه ان ټي اف اس فایلز نشي سپورټ کولی. نو تاسو په خپل یو اس بي څه کوئ رایټ په پې کلیک واخلئ فارمیټ ته به راشئ. فارمیټ کې بعد دلته څه شي ته واړوئ دا پیټ 32 ته به یې واړوئ سټارټ به یې کوئ او سمپل به یې اوکې کوئ. بس دونه پورې. That's it.